یو خبره مې ذهن ته بله د شپې خلک ټوله شپه بانګونه وي دا کار مه کوئ ښه یو حدیث پکې طبراني په موجم کبیر کې شته چې د وبا دپاره اذان چې کوم ځای کې اوسي نو الله پې وبا ختموي یو خو دا حدیث انتهایي ضعیف دی کمزورې روایت دی دویم دا ده چې د هغې دا مطلب نه دی چې د شپې بس ټول پاسې په خلکو بانګونه ووهئ ګور ډېر ماشومان اودي د خوبه راپاسې ورسره ډېر بیمارانې بعضې خلک ویرېږي چې خدای څه چلو شو نو اسې بانګ وایه په کور کې څه بدیت یې نشته دی کته وایې چې حدیث ضعیف هم د خیر دی فضایلو ضعیف حدیث باندې هم سړی عمل کولی شي خبره نشته خو دا اجتماعیت چې د شپې ټول خلک پاسې په لوړ سپیکرو او د کوټې چت ته وخیږي او چغې وایي د هغه حدیث باندې ولې عمل نه کوي چې مضبوط حدیث د حضور پاک دی په هغې عمل وکړه که نه په هغې کې ستا جیب خالي کیږي که هغې کې دی چې صدقه وکړي نو دې کې اس شکل نه مضبوط حدیث رسول الله مبارک چې د مصیبت دپاره صدقه بهترین شي نو په هغې عمل نه کوي کوټې چت ته غوړ سړی ختی شي ښځو له خره چې بانګ نه ورځي نو دوی به هم خطرې بانګونه به شروع کړي کوټه چې ته قتل خواسان کار صدقه ورکوه چرګوټې لال کا خواکې غیر بلته یو خبره ټولو ملګرو ته کوم تاسو ټول ناست یې د حکومت خو 3000 روپۍ ویلي دي پتن لي چاله به ورکوي چاله به نه ورکوي 3000 څه شی دی سړیا دا دې زیاته کی او دویم دا دی چې کم مالدار یې وسم کیږي په خپل ګوند کې غریبانه خوار چاته معلوم دي کنه دی عالمان خوار به څه کوي مزدور دی ګیلکار دی یا ګوډ مار دی چارې لذي څه به کوي چې دی په کور کې نه دی بار نه پرېږدي دی په کور څه خوري جمع پونچی خو چا سر نشته غریبانان په خپلو کورونو کې پراته دي نو چې دا کم مالداران خلک دي د زکات میاشتې دي اسیم او د خیرات خیر کې غړي میاشتې دي مهرباني وکړه په خپل ګوند کې دې غریبانان له تروړه تروړه ولواله دا صدقه هم شوه او هغوی به هم خوشحاله شي ټول چې څومره د ما آواز اوري په خپل خپل ماحول او ګوند کې د خپل غریبانان له یو تروړه ولواله ولا سب نور سم سم چې سم غوړی وی هغه لګي هغه ولا والے سبزی مبزی وی هغه ولا والے چې غریبانان به دغه دي چې هغوی تم څه فایده ورسي او الله به هم خوشحاله